هغه ځوانان چې د هیواد د آبادۍ لپاره یې فکرونه په غورځنګ راغلي. د ملي باسیا بڼ تر سرلیک لاندې دغه ولسي اشرکوونکي د نیالګیو د کینولو لړۍ په میلو او اتڼونو پیلوي. دوی د هیواد د سمسورتیا او ملي بسیاینې لپاره راټول شوي او د هغو بېوزله ځمکه لرونکو خلکو لپاره بڼونه جوړوي له کومو چې ځمکې د بېوزلۍ له کبله شاړې پاته دي. دوی وایي چې د هیواد د آبادۍ لپاره باید تر ډیره ولسونه هم لاس په کار شي چې پر ځان بسیا هیواد ولري. چې دغه ولسونه خپل ملي اقتصاد او خپل وطن په ولسي اشرونو او خپلو کلتورونو ونه رغوي، دغه وطن له دې بحران نه نشي راوتلی. دا چې څنګه کولی شو چې ولسي دودونه چې هغې په سر کې اشر راځي دا ژوندي وساتو تر څو موږ بریالي شو چې قومي سیستمونه قومي او ټولنیزې ستونزې د اشر او ټولنیز ډول مخته ویسو حل او د پای ټکي ورته کېدو. دغه پروګرام کولی شي چې دغه ملي فکر خلکو ته ورسوي او د خلکو ترمنځ یووالی ټینګ کړي. نو واقعا زه دغه پروګرام ستایم، د دوی نه ډیره مننه کوم چې دوی داسې یو غوره پروګرام په لاره اچولی ده. پکتیاوالو ته دغه پیغام لرم چې تاسو خپلو ځایونو کې باغونه ولګوئ، ځکه چې د هر هیواد پرمختګ په زراعت او صنعت پورې اړه لري. کوم چې هیواد چې زراعت او صنعت ولري نو دا معلومه خبره چې هیواد پرمختګ کوي. د ملي بسیا بڼ ولسي اشرغړي وایي چې دوی د بڼونو د جوړولو لړۍ له خوست ولایت څخه راپیل کړې او هلته یې د 10,000 په شاوخوا کې د بادامو نیالګي کینولي. دوی له خوست وروسته اوس په پکتیا کې هم د نیالګیو کینولو لړۍ پیل کړې. پکتیا کې ټول 200 باغونه په نظر کې نیول شوي دي چې دلته د چارمغزو او بادامو بڼونه جوړوي. دغه 200 باغونه د پکتیا په ټولو ولسوالیو باندې تقسیمیږي چې هرې ولسوالۍ ته 12 الی 14 باغونه په حساب کې رسیږي او ټولې دلته نظر ونې لګوو. د ملي بسیا بڼ ولسي اشرغړي وایي چې د یادو بڼونو د جوړولو لپاره یې ټول نیالګي له خلکو او تجارانو څخه په راټوله شوې ولسي مرسته اخیستې. په دې برخه کې هیڅ دولتي مرسته نشته. دا په بشپړ ډول باندې یو ولسي حرکت ته د خلکو له لوري راپیل شوی ده او ټولې مرستې د خلکو له لوري کېږي. نو په دې کې موږ سره ولس عام خلکو تجارانو دکاندارانو دوی ډېره مرسته کړې ده. تر دا اوس هم د خلک مرستې کوي، ټلیفونونه کوي او موږ سره څوک نغدي مرستې کوي او څوک نیالګي اخلي که نه. د ملي باسیا بڼ ولسي اشر دغه غړي وایي دوی تر دې مخکې په خوست ولایت کې شاوخوا 230 د بادامو ونو باغونه جوړ کړي دي. دوی وایي دغه پروګرام په پکتیا ولایت کې هم غځوي او د پکتیا ولایت د مرکز په شمول په ټولو ولسوالیو کې به د چارمغزو او بادامو ونو باغونه جوړوي. دوی د دغه پروګرام پیل د پکتیا ولایت د څمکنیو له ولسوالۍ څخه پیل کړی دی. فیض الله فیضي، ژمن راډیو تلویزیون، څمکنیو ولسوالي، پکتیا.